دا وخت تاسو له مهم خبر راکو د ډی خان تحصیل پور وګه د معلومه وس د معلومه موټر سایکل سورو لخوا په دکان د زشوی دی چې عمل د دوه ورونو په شمول درې کسان په حق رسیدل دي. مهم خبر درکو د ډی خان تحصیل پور وګه د معلومه موټر سایکل سورو لخوا په دکان د زشوی دی چې عمل دوه ورونو په شمول درې کسان په حق رسیدل دي. د پولیسو وینا ده چې د ډزو پیښه د پور وکلی بټسیر کې مخې ته راغلی ده. وجل شو کسانو کې د دوه ورونو پیژنګلو سجاد حسین او د امداد حسین په نومونه شوه. پولیس تر مخه په دوه موټر سایکل سورو سلور کسان ډزو ورسو په تیښته کې کامیاب شوه دي. مهم خبر درکو د ډی خان تحصیل پور واکې د نامعلومه موټر سایکل سورو لخوا په دکان ډزې شوې دي چې عمل دوه ورونو په شمول درې کسان په حق رسیدلی دي. د پولیسو وینا ده چې د ډزو پیښه د پور واکلي بټسیر کې مخې ته راغلې. وژل شو کسانو کې د دوه ورونو پیژنګلو سجاد حسین او امداد حسین په نومونه شوې ده. پولیس تر مخه په دوه موټر سایکلو سواره سلور کسان د ډزو وروستو په تیښته کې کامیاب شوي دي.